ಊರ್ದ ಜಲ್ನಂಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾರ್ದಿ ಅಭ್ಯಾದ ಇದ್ದ ನಾಕಾರ ಸಾಬ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಫರ್ಮಾಂದಾದೆ ಚಿದಾಯಿದ ಉಹ್ಕಿಬ ಕೆಂಚಿ ಕೌಲೇಶಿ ಔದ ಮುಸ್ನದ್ದ ಅಹ್ಮದ್ ಕೆ ಹದೀಸ್ ರಾಜಿ ತಫ್ಸೀರ್ ಸಿರಾಜುಲ್ ಮುನೀರಂ ಸೂರಾ ಯೂಸುಫ್ ಕೆ ನಕಲ್ ಕಲೇದೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಫರ್ಮಾಯಿ ಚಿ ಕಲಶ್ಪಾ ದ ಲೈಲತುಲ್ ಮಿರಾಜ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಮಸ್ಜಿದ್ ಹರಾಮ್ ಬೇತುಲ್ ಮುಕದ್ದಸ್ ಔ ಬೇದ ಬೇತುಲ್ ಮುಕದ್ದಸ್ ನಾ ಬರಾಸ್ ಮಾನು ತಖೀಜೋರೇಶ್ ಶ್ಪ ಬಾಂಧಿ ಝೋ ಅಸ್ಮಾನ್ ತಖಿಜೋಲೆ ಶೇಮಾ ಸಂಗ ಚರ್ತ ಬೋತಲೇ ಶುಮಾ ಯೋ ಕೌಮ್ ಬಾಂಧಿ ತೀರ್ಕಲೇಶುಮಾ ಆ ಕೌಮ್ ಸಂಗ ಕೌಮ ತುಕ್ರಜು ಶಿಫಾ ಹುಮ್ ಬಿ ಮಕಾರಿ ಜಮೀನ್ ನಾರಿನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಫರ್ಮಯಿ ದದೈ ಕೌಮ್ ದಾ ಶುಂಡಿ ಚೆ ದಾದ ಊರ್ ಪ ಕೆಂಚಿಯಾನು ಕೆಂಚಿ ಕೌಲೆ ಶುಲ್ಲಿ ದಾಯಿ ದಾ ಶುಂಡಿ ದ ಊರ್ ಪ ಕೌಮ್ ವೈಜ ತೀರ್ಶು ಓ ಯವಾತಿ ಕಟ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ್ ಫರ್ಮಾಯಿ ಮಾ ಚಿದಾ ನಕರ ಅಜಾಬ್ ದಿ ಖಲ್ಕು ಲಿದು ಫಕುಲ್ತು ಯಾ ಜಿಬ್ರಿ ಫಕುಲ್ತು ಮನ್ ಹೌಲಾ ಜಿಬ್ರೀಲು ಮಾವರ್ತುವಿಲು تراشی بیا کٹ کلیشی اولی دا سوکی آخر رسول اللہ فرمائی ما چرا تو پوسکو جبریل علیہ السلام ورطوئی یا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہا اولائے خطباء امتکا الذین یقول ما لا یفعلون اے جبریل اے محمد داستاد امت واعظانی داستاد امت بیان کنکنی داستاد امت خطباندی الذین یقولون ما لا یفعلون دا اغدی جب خلوباندی ویخوکین ویقرؤون کتاب اللہ ولا یعملون به دید اللہ کتاب الولی خوبیا پہ گورا عمل نکی عمل پکار دے دا دیو جن مدارس تی زنانو مدارس زنانو اصلاح چکیگی نو داد زنانو نکی داد زنانو بحائی چی ختمیگی نو داد زنانو پخلو ختمیگی او حیاب بیا سنگ رازی دائی رسول اللہ بیانو کو خپلو احادیث کی رسول اللہ او فرمائل الحیاو لا یعطی الا بخیر گورا الا بخیر خیر سشے دے خیر داد اللہ کتاب دے او دا نبی سنت دی او دا ابن کثیر لکلی سورہ آل عمران کی دا او آیت دلانے چولتکم منکم امتو یدعون الی الخیر پکار دا چوی دی پا دے امت کی یو دا سے ڈل چائی رابلل کی دی خیر طرف تا ما او تا ته د نبی سنت او سویل دي ما او تا ته ویلي دا لباس استعمالوا نو استعمالوا ما او تا ته ویلي چې به حایل لباس مې استعمالوا نو به استعماله احادیث کرا لي بلې دنیا کې خو بیا غوستي اخرت کې اوپر بند او کار کې په دنیا اخرت دنیا کې خو لباس او غوستنه کې وي خو اخرت کې به بربند نه وي دا آخری زمانے پا علاماتو کی ہوئی آخری زمانہ کے رسول اللہ فرمائی دا مسلم حدیث دے وی سنفانی من اہل النار لم اراہما
سلفان من أهل النار لم أراهما قوم ما هم سيات كاذنا بالبقر يضربون بها الناس يوم داسي لاتيان داسي كول ورسي داسي لخت او امسا غاني بورسي كاذنا بالبقر لقد غواك نبي الناس خلق ببي بظلم سروي دا قوم رسول الله فرمائي اخير الزمانه كي برازي دوم رسول الله فرمائي ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كاسمات اختي لا يدخلن الجنة ولا يجن ريها دوم رسول الله فرمائي الزنانة عاریات چابد جامو اغستن کی بوی خو حقیقت کی بسنگی آب بربندی وی لغلی بھائی رسول اللہ فرمائی سنگ بے جامعہ اغستی محدثین ذکر کئی حدیث دو مشہور مطلب دی یو مطلب دا حدیث ہوئی دارے رسول خدای لباس دم رن رہ دے کہ اغل لباس دن نری والی تو دن بدن نخکاری نو ظاہر کے وہ لباس اغسطن کی دی خو حقیقت کے لغڑی سغڑی دی ذکر جامو دا اغسطو جی کم مقصدو آ حاصل نش دا جامو دا اغسطلو سا مقصدو اللہ فرمائی لیو سورہ آراب کے اللہ فرمائی ماستاسو دا پارا لباس دا کرے دے دا صد پارا یواری سوآتکم وریشا اللہ فرمائی چاستا سودا بدنونا استا سودا جو سیدار اللہ پٹی کی وریشن او آستا سودا خائص دا پار دیں اس دا کم لباس چی دی کمی زنانا اوستے ہو دا دمرا نرے ہو بدن پٹنکو چی دی کم مقصد دا پارا رب العزت لباس پیدا کرے ہو اغم مقصد دی سر حاصل نشو نساؤن کاسیاتن عاریاتن دوی مطلب ہوئی دا حدیث تارے چ رسول اللہ فرمائل نساء کاسیات عاریات رسول اللہ فرمائی جامع اغسطن کی دی خواہی لغڑی دی جامع خو اغسط دی خو اغ جامع دمر لنڈ تنگ دی دمر بدن پور بدن معلومی دا پلانکے اندام دے رسول اللہ ددائی خزو علامہ ذکر کئی وی مائلات ممیلات دا پخپل مائل دی پردو سڑوتا او دی خپل حرکت سر پردی سڑی مزانتا مائل کون کی دی اغا پردی سڑی دا پس مائل کئی نو کلپ گرزے دو باندے کلپ دخپل یو حرکت باندے کلپ دلاسو پہ اشارو باندے کلپ دیو داسی سیس پہ استعمال باندے چاو اللہ حرام ہوئی لکا ولی رسول اللہ فرمائل خزت دا عطر استعمال کی دی عطر لگو لی خوشبوئی لگو لی دا اس دا بوئی پچا بندے ہو رگے نو خام خواب دا خیال با کئی نظر بس آتی دا دیو این پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا خزت گر زنا کار دا از استعطرت المرأت و مرت بالمجلس فی قذاب خوشبوئی بہائج ختمی دا اوپس ختمی بخیر سرا خیر سشے دے آدھر دلہ کتاب ورد بیان کا دا نبی سنت ورد بیان کا ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمال الحیاء لا یأتی الا بخیر حیاء غیر دا خیر ننراج سشے دے دا دلہ کتاب دے دا نبی سنت دی اور دا دین بغیر ولی نرازی ذکر رسول اللہ فرمائی الحیاء کلہو خیر حیاء دا بخپل ٹول خیر دے تو چکل او سنت دا محمد الرسول او دتا نقصانات ورته معلوم شي دا بچر تم بی حای نه کوي دا خپل جب صبرای خپل لازم صبرای دا گاونډي ضرر بنور کوي
د خاون نافرمانی به نه کوي د بیحایی کوشش چیزونه دا د شیطان په وسوسه باندې دي. او ما چې کوم آیت ویلی وو په هغې کې الله تعالی فرمایي د دې شیطان چرته ونه منئ تاسو، دا شیطان تاسو ته د بیحایی او د بدو کارونو وینا کوي، تاسو ته امر کوي او تاسو ته دا وینا کوي چې په الله داسې خبرې وکړه چې الله د شان سره مناسب نه دي او ته پرې پوهېږم نه. انما یأمرکم بالسوء والفحشاء، دا شیطان تا ته د بدو خبرو او د بدو وینا او د بیحایی د خبرو حکم کوي، او بیحایی ډیر ناکاره شی دی. د دې وینا یو روایت کې راځي رسول الله فرمایي وي الله غیرتی دی، الله فلذا حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وی زه ستاسو نه غیرتی ما او الله زمانه وی غیرتی دی، او د دغه غیرت په وجه باندې وی الله ټولې بیحایی حرامی کلی دی. چې څومره بیحایی دی دا الله ټولې حرامی کلی دی، د دې وجه نه ځان د بیحایو نه ساتل. الله وفرمایل ما وتا ته وی لا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین، تاسو د شیطان تابعداري ونه کوئ. خطوات عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ وی اعماله، د شیطان د عملونو تابعداري ونه کوئ، د هغه کار تابعداري ونه کوئ چې شیطان پہ خوشحالیږي. ولی دا ستا د پاره دشمن دی ښکارا، انه لکم عدو مبین. انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، دا چې تاسو په الله باندې ووایي هغه څه چې تاسو پې نه پوهېږي. د دې وجې نه خپله معاشره کې حیا راوستل غواړي، دا غواړي زموږ زنانه حیادارې شي چې کومو ځایونو کې د قرآن او د سنت تعلیم ورکولی کېږي، قرآن ورښودلی کېږي، سنت ورښودلی کېږي، د صحابیاتو د ازواج مطهراتو سیرت عید لوستلی کېږي، هغو ځایونو سره تعلق قائم کړو، هغه ځایونه آباد کو، د دې دپاره چې کوم مغربي قوتونه دي او دا غواړي چې د مسلمان په معاشره کې بیحایی خوره شي، د مسلمان زنانه بې پرده شي، د مسلمان خور و لور چې د دایې نه د حیا نوم ختم شي، هغې به ناکام کو او دا به ناکام کېږي د دې قرآن او د سنت په تعلیم باندې. نو چې کومو ځایونو کې دا تعلیمات دي دایې خلکو سره مرسته او مدد وکړو، تعاون ورسره وکړو، دغه ځایونه آباد کو، زمون د معاشرین به بیحایی ختم شي، زمون معاشره کې به حیا راشي، الله به یو اسلامی معاشره قائم کی او د خوشحالو ژوند. الله دې مونږ ټول ته د عمل کولو توفیق راکړي. الله دې زمون د معاشره کې صحیح اسلامی معاشره دل حفاظت. قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.